له شلو کلونو وروسته د آرامۍ او خوښۍ شیبې د خپلمنځي بدیو له وجې له شلو کلونو راهیسې دغو دوو کورنیو د آرام خوب نه و کړی، خو د اماراتي چارواکو قومي مشرانو په هڅه یا د دښمنۍ په دوستي بدله شوه. الحمدلله تو څه شی د حال یې چې موجوده د حال کې په مابین کې هغه د دې کوم قومي کلتور چې دی ټیپه ړانګه شوه. الحمدلله هغه بدي دښمني په دوستۍ بدله شوه. اسلامي امارت د تاګ نه وروسته دا نه اولنی صلح جوړ دی او نه اخرنی ده. د اسلامي امارت بار کوشش دا کو چې د عوام د ولس په مابین کې اختلافات خفګاني نه په خوښۍ بدل کو، بلکې دا د موږ مسؤلیت دی چې باید د چا مابین کې اختلاف وي، خفګان وي، بدي وي، هغه په دوستۍ په خوښۍ بدله کړي. قومي مشران وایي چې یا د دښمنۍ د نور علي او سید حبیب زامنو ترمن 20 کاله مخکې رامنځته شوې وه چې د نور علي د کور یو کس پکې خپل ژوند له لاسه ورکړی و. دوی وایي چې له ډیرو خبرو جرګو وروسته دواړو لورو د سولې لاره غوره کړه او په خپلو کې د ورورۍ ژوند غوره کړ. دوی د نورو هغو خلکو څخه غوښتنه وکړه چې په خپلو کې ورته ستونزه لري باید روغه جوړه وکړي څو د ورورۍ په فضا کې ژوند وکړي. د قومي مشرانو، ځوانانو، دوستانو، خاصتا د محمد سید ولسوالۍ د په همکارۍ د دوی نږدې دوستانو په همکارۍ او د خلکو سره موږ بار کېناستلو کوم نرخ عادات چې هغه مو سره مرکې او جرګې وکړې، بالاخره دغه دواړه کورنۍ دته غوړه کېښوله چې موږ یو متفق وو. بل لور ته روغه کوونکي غړي ډېر خوښ دي چې له ډېرې مودې وروسته یا د بدۍ په دوستي بدله شوه. دوی وایي چې پخوا به شپه او ورځ په ډار تېروله. دوی غوښتنه کوي چې داسې ستونزې دي د خبرو له لارې حل شي. خپل فامیل ته مشکلات نه غواړم، ځان چې د بعد ورځې نه چې څومره ښې ورځې ته هڅولی شي زه ته هڅه کوم. نو هغې خلکو ته مې دا پیغام دی، هر څوک چې مشکل لري، څوک باد لري، دې پوره مطلب باید صلح وکړي، رغه جوړه وکړي. په مشکلاتو کې پیدا نشته کې نه کاروبار کړلی شي نه تعلیم کړلی شي. بدي نوم باد دی، نو باد براخي دی که نه، مشکلات ښه نه دي. هر سړی چې ځون ته خال یار غوره کولی شي نه بادل یار. په خال یار کې ډېرې خوښۍ کېدي. باید دغه مشکل جوړ نه کړي، اول سر کې خپل منځ کې ښه صحیح اصول مراعات کړي. دا مې پیغام دی نورو خلکو ته. ښه ویل دغه به هغه وي اسانتیا چې دا ستونزې ونه لري. د یادونې وړ ده په یاد ولسوالۍ کې د اسلامي امارات له بیا واکمنېدو راهیسې د چارواکو، علما کرامو او مشرانو په هڅو ډېری دښمنۍ په دوستۍ اوښتې دي.